Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum dear student, welcome back to the Hashir Academy. په نننی لیکچر کې مونږه د کاربوهایډریټ ټاپک کنټینیو ساتو. په مخکې لیکچر کې مونږه د کاربوهایډریټ انټروډکشن وکړو او بیا پکې مونږه د هغې یو کلاس ډسکس کړو مانوسکرایډ سره د ایگزامپل. اوس د دې کاربوهایډریټ کوم چې دویم کلاس دی اولیګوسکرایډ او بیا دریم کلاس د پالیسکرایډ په باره کې خبره کوو. صحیح شو چې دا زموږ سره کم کاربوهایډریټ او دا د څومره مانوسکرایډ یونټس نه جوړ دي او دا مانوسکرایډ یونټ د بل سره یوځای کېږي څنګه. صحیح شو. نو اولیګوسکرایډو آن هایدرالیسیس دا زموږ سره یو ریاکشن دی کوم چې په لیوینګ سیل کې کېږي. صحیح شو. هایدرالیسیس مطلب دا دی کنه چې کله مونږ یو مالیکول میکرو مالیکول څه کوو د واټر په مدد سره ماتوو د یو مالیکول مونږ څه کوو د هغې مونږ سپلیټینګ کوو د واټر په مدد سره. نو د هغې ریاکشن ته مونږ څه وایو دې ته ویلی کېږي هایدرالیسیس. د دې باره کې الریډي مونږ خبره کړې ده. صحیح شو. چې کله مونږ د دې اولیګوسکرایډ هایدرالیسیس کوو نو دوی څه ورکوي دی ییلډو 2 to 10 مانوسکرایډ یونټس. چې کله مونږ دا اولیګوسکرایډ څه کوو دا د اوبو په مدد سره مات کوو نو دا څونه مانوسکرایډ یونټس ورکوي د 2 نه واخله د 10 پورې. مطلب یا به 2 ورکوي یا 3 یا 4 دغه شان د 10 پورې د یونټس ورکوي. صحیح شو. ښه جي. Monosaccharides are held together by glycosidic bond. اوس کوېشن ذهن ته دا راځي چې دا مانوسکرایډ یونټ دی بل سره یوځای کېږي څنګه چې دوی څه جوړوي اولیګوسکرایډ جوړوي او یا پالیسکرایډ جوړوي. نو خبرې یې ساتئ چې دا مثال په طور باندې زموږ سره یو مانوسکرایډ دی او دا بل مانوسکرایډ دی. چې کله دا د یو بل سره یوځای کېږي او دوی اولیګوسکرایډ جوړوي او یا پالیسکرایډ جوړوي نو د دې د مانوسکرایډ د دې په منځ کې څه جوړېږي د دې په منځ کې یو قسم بانډ جوړېږي او دغې بانډ ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي ګلیکوسیډک بانډ. دې ته څه ویلی کېږي ګلیکوسیډک بانډ. او دا په اصل کې څه دی دا په اصل کې کنډنسیشن ریاکشن دی. د دوو مالیکول څه کېږي دا د یو بل سره کمباین کېږي او د دې په نتیجه کې یو واټر مالیکول د دې نه بهر ته وځي. نو دا ریاکشن الریډي موږ ویلی دی چې دې ته څه ویلی کېږي کنډنسیشن ریاکشن. لکه دلته کې موږ ګورو دا زموږ سره یو یونټ دی او دا زموږ سره دویم یونټ دی. صحیح شو. دلته کې د دې یونټ سره هم او ایچ ګروپ دی او د دې یونټ سره هم دلته کې سره او ایچ ګروپ دی. نو د یو مالیکولو ایچ او د بل او ایچ کمباین شو نو یو واټر مالیکول د دې نه څه شي بهر ته وځي او دا دوه یونټ د دې یو بل سره په دې بانډ باندې سره یوځای شي نو دې بانډ ته موږ څه وایو دې ته ویلی کېږي ګلیکوسیډک بانډ. نو دا ګلیکوسیډک بانډ زموږ سره په اولیګوسکرایډ کې موندل کېږي او دا په پالیسکرایډ کې موندل کېږي. صحیح شو. د دې د فارمیشن طریقه په دې باندې کېږي. صحیح شو. ښه جي. اوس هغه اولیګوسکرایډ چې هغه د 2 سب یونټس نه جوړي د 2 مانوسکرایډ سب یونټس نه جوړي هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ډای سکرایډ. د ډای مطلب څه دی 2 یعنې هغه اولیګوسکرایډ چې هغه د څو یونټس نه جوړي د 2 یونټس نه جوړي هغې ته موږ ډای سکرایډ وایو. دغه شان کوم چې د 3 مانوسکرایډ یونټ نه جوړي هغې ته موږ څه وایو هغې ته ویلی کېږي ټرای سکرایډ. دغه شان چې کوم د 4 نه جوړي هغې ته ټیټرا سکرایډ بیا پینټا سکرایډ هیګزا سکرایډ هیپټا سکرایډ اکټا سکرایډ نونا سکرایډ او ډیکا سکرایډ. دا هغه ځای پورې دا راځي خو فیل الساس په کتاب کې دا ورکړي دي چې یو زموږ سره ډای سکرایډ دی او یو سره یو دا ټرای سکرایډ دی. موسټلی اولیګوسکرایډز آر ډای سکرایډ. زیاتره په نیچر کې چې کوم اولیګوسکرایډ موندل کېږي نو هغه سره هغه ډای سکرایډ دی. مطلب هغه د 2 مانوسکرایډ یونټس جوړېږي. صحیح شو. دے آر سویټ ان ټیسټو. خوند د دې سره هغه خوږ دی سویټ دی او دا سره دا زموږ سره واټر سالوبل دی. د سری د زموږ سره واټر سالوبل دي ځکه په دې کې څه موجود دي په دې کې د او ایچ ګروپ موجود دی. د دې او ایچ ګروپ د لاسه د سری د پولر دی دا د واټر سره هایدروجن بانډ جوړوي نو په دې وجه باندې د سری د په واټر کې سالوبل دي. صحیح شو. دے آر پریزنٹ ان کرسټلاین سالډ سټیټ او دا زموږ سره په سالډ سټیټ کې ایگزیسټ کېږي خو کوم کرسټلاین سټیټ او کم سالډ سټیټ او کوم چې کرسټلاین سالډ سټیټ ځکه یو ایم آر پس دی که نه نو دا په کوم کې موندل کېږي دا په کرسټلاین کې موندل کېږي. صحیح شو. د دې اگزامپل ستاسو په کورس کې چې کوم ورکړي که نه یو ته موږ وایو مالټوز یو ته ویلی کېږي لیکټوز او بل ته څه ویلی کېږي سکروز هغې ته ویلی کېږي. صحیح شو. مالټوز دا زموږ سره په کوم ځای کې موندل کېږي دا موندل کېږي په فروټس کې. لیکټوز موندل کېږي په ملک کې او سکروز زموږ سره موندل کېږي په کوم ځای کې په شوګر کین کې دا موندل کېږي. صحیح شو. نو دې ته شوګر کین شوګر ویلی کېږي دې ته ملک شوګر ویلی کېږي او دې ته فروټ شوګر هم ویلی کېږي. صحیح شو. دا ځان سره یاد ساتئ. اوس مالټوز چې کله موږ څه کوو دا موږ هایډرولایز کوو دا موږ څه کوو دا موږ هایډرولایز کوو مطلب د واټر په مدد سره دا موږ څه کوو دا موږ مات کوو نو دا څه ته کنورټ کېږي دا 2 ګلوکوز مالیکولز ته څه کېږي کنورټ کېږي. صحیح شو. نو موږ داسې ویلی شو چې مالټوز د څه نه جوړ دی د 2 ګلوکوز مالیکول نه جوړ دی یا د 2 ګلوکوز مانوسکرایډ نه جوړ دی داسې موږ ویلی شو.
چې کله لیکټوز مونږ څه کو دا مونږ مات کو د اوبو په ماده سره نو دا څه ته کنورټ کیږي دا کنورټ کیږي ګلوکوز او ګلیکټوز ته دا کنورټ کیږي ګلوکوز او ګلیکټوز ته دا کنورټ کیږي صحیح شو او چې کله مونږ سکروز کو دا مونږ مات کو دا واټر په ماده سره دا څه ته کنورټ کیږي دا کنورټ کیږي ګلوکوز او فرکټوز ته دا کنورټ کیږي صحیح شو نو مالټوز د دوه ګلوکوز نه جوړ دی لیکټوز جوړ دی د ګلوکوز او ګلیکټوز نه او سکروز د څه نه جوړ دی هغه د ګلوکوز او فرکټوز نه دا جوړ دی صحیح شو نو دا زموږ سره د اولیګوساکراید صحیح شو بیا دریم چې کوم کلاس ته هغه ته موږ سوایو هغه ته ولیکيږي پالیساکراید نو اوس پالیساکراید کې څنګه سره انهایډرالایسیس مطلب چې کله موږ د واټر په مره سره د دې څوک د دې بریک ډاون وکړو نو د ییلډو مور دین 10 مانوساکراید یونټس وو 200 ورکه په هایډرالایسیس کې د 10 نه سیوا مانوساکراید یونټس ورکه کم چې اولیګوساکراید هغه د 2 نه خپل 10 پوري او دا واز د 10 نه اباو چې کم دي مانوساکراید یونټس کې دا ییلډ کوي شو مانوساکراید are held together by glycosidic bond دا خبره الریډي موږ دلته کې وکړه چې کله د دوه مانوساکراید یونټ لیول سره راوځي کې د دې په منځ کې باند جوړیږي او دغه باند هم نسوایو دته ولیکيږي glycosidic bond دته ولیکيږي صحیح شو they are tasteless in water insoluble اوس کوم دلته کې وګورو په دې کې هم سره او ایچ ګروپ مونږ کېږي نو دا ولې بیا په واټر کې څه دي دا انسالبل کوېشن زین ترازی کنه نو خبره دا ده کنه چې د دې سایز غټ دی د دې پالیساکراید د دې سایز غټ دی نو په دې وجه باندې په دې کې د نان پولر ګروپ دا نمبر څه کېږي دا سیوا کېږي نو په دې وجه باندې په واټر کې سره د انسالبل دی او بل دا زموږ سره ټیسټ لیس دی مطلب د دې خونم نشته نو د دې ریزن هم دا دی چې د دې سایز غټ دی نو زموږ ټیسټ برډز چې کوم دي نو دا نشي ډیټیکټ کولای دا مانوساکراید او کوم اولیګوساکراید د دې سایز وړو کېږي نو زموږ ټیسټ برډز دا ډیټیکټ کولای شي خو کوم چې زموږ سره پالیساکراید د دې سایز سره هغه غټ دی نو زموږ ټیسټ برډز دا نشي ډیټیکټ کولای نو په دې وجه باندې په واټر کې انسالوبل دي او دا سری دا ټیسټ لیست دي شو کې اگزامپل د موږ د دې وګورو نو تاسو په کورس کې چې کوم اگزامپل ورکړل دا سلور دي یو تم غسوایو سٹارچ بل ته ولیکيږي ګلایکوجن بل ته ولیکيږي سلولوز او بل ته ولیکيږي کایټین دا سلور اگزامپل دي زموږ سره د پالیساکراید او دا سری زموږ سره مطلب پدې کې دا کوالټي دا چې یو په دې کې یونټ چې کوم دي هغه د 10 نه سره اباو دي د دې په منځ کې سو مانوساکراید په منځ کې د ګلایکوسایډیک باند جوړیږي او دا زموږ سره ټیسټ لیست دي او دا سری د واټر انسالوبل دي دا خبره پدې کې مونږ کېږي شو و د دې هر یو پراپرټي وای چې دا مونږ کېږي په کوم ځای کې صحیح ده خجی نو اول پدې کې سوای د سیلولوز خبره کوو خبره ستای سیلولوز د زموږ سره پالیمر دی اپ بیٹا ګلوکوز اوس کوېسچن زین درځي چې بیٹا ګلوکوز ته ولیکي نو کومه دلته کې دا سټرکچر ته وګورو کنه دا زموږ سره د ګلوکوز سټرکچر دی و چې کله په دې ګلوکوز کې په کاربن نمبر 1 باندې دا او ایچ ګروپ سره دا بری او دا ایچ ګروپ سره دا ښکته او ایچ ګروپ سره دا بری او ایچ ګروپ سره دا ښکته نو دې ګلوکوز تم غسوایو دې ته ولیکي بیٹا ګلوکوز دې ته څه ولیکي دیتا بیٹا ګلوکوز ولیکي اوس کا پرس کا او ایچ ګروپ موږ ښکته کو ایچ ګروپ برکو نو دې ته بیا څه ولیکي دې ته بیا الفا ګلوکوز ولیکي نو اوس په دې کې اس کې دا زموږ سره د بیٹا ګلوکوز دی نو چې کله دا بیٹا ګلوکوز ډیر شي یونټ لیول سره ریوزیشن د دې نه جوړیږي د دې نه سیلولوز جوړیږي صحیح شو امون ته پته چې سیلولوز په کوم ځای کې موجود دی د پلانټ کوم سیلوال دی هغه د سیلولوز نه جوړ دی ل پلانټ کوم سیلوال دی د سره جوړ دی مینلی هغه د سیلولوز نه جوړ دی صحیح شو دا زموږ سره ټیسټ لیست دی او دا سره دا واټر انسالوبل دی مطلب دا په وو کې نډیزر کیږي او د دې ټیسټ هم نشته صحیح شو دا زموږ سره بیٹا ګلوکوز دی په دې کې دا خبره ساتي چې کله او ایچ ګروپ سره هغه بری بیٹا ګلوکوز چې کله دا ښکته نو بیا تم غسوایو الفا ګلوکوز دی ته ولیکيږي دویم چې کوم اگزامپل دی ته موږ سوای سٹارچ نو سٹارچ او ګلایکوجن دا تقریبا یو شی دی سٹارچ او ګلوکوز سره د ګلایکوجن دا تقریبا یو شی دی څنګه چې کله په پلانټس کې د ګلوکوز کنسنټریشن سیوا شو نو پلانټ دې سچل کې چې دا یو سټوریج پام ته کنورټ کوي او دغه د ګلوکوز د سټوریج پام ته موږ سوایو دې ته ولیکيږي سٹارچ خدا موږ په پلانټس کې خبره کوو و چې کله په انیملز کې ګلوکوز سیوا شي نو دا هم انیمل یو سټوریج پام ته کنورټ کوي او دغه سټوریج پام ته موږ سوایو دې ته ولیکيږي ګلایکوجن دې ته ولیکيږي ګلایکوجن نو سٹارچ او ګلایکوجن د دوه نسي د دوه سټوریج مالیکول دي خو سٹارچ په پلانټس کې مونږ کېږي او ګلایکوجن چې کوم دی نو دا زموږ سره په انیملز کې مونږ کېږي صحیح شو نو څه خبره ده plants store extra glucose in the form of starch in leaves چې کله د پلانټ سره ګلوکوز هغه سیوا شو نو پلانټ سره دا سٹور کوي په کوم ځای کې په لیوز کې او په کوم شکل کې سٹور کوي د سټوریج فارم ته وایو سٹارچ صحیح شو او سٹارچ ریکنورټډ انټو ګلوکوز وین نیډډ اوس چې کله پلانټ ته د څه ضرورت پیښ شو مطلب د انرژي ضرورت ته پیښ شو د سره ګلوکوز نه نو دی به بیسیکل کوي دا کم ګلوکوز چې د سٹارچ په شکل کې جمع کړي دی دا سٹارچ واپس مات کی ستا
د دې نه واپس ګلوکوز جوړي او د هغې نه بیا څه اخلي د هغې نه بیا انرژي اخلي. صحیح شو. همدا خبره زموږ سره پاسه کې ده په ګلایکوجن کې ده انیمل سټور ایکسټرا ګلوکوز ان د فارم اف ګلایکوجن ان لیور اینڈ مسل. په مسل سیلز کې یا په مسل کې او په لیور سیل کې زموږ سره دا په کم شکل کې جمع کوي د ګلایکوجن په شکل کې. او ګلایکوجن از السو ریکنورټډ انټو ګلوکوز لایک سټارچ او دا د سټارچ په شانتي څه ته کنورټ کیږي واپس ګلوکوز ته کنورټ کیږي. انیمل د دې نه بیا څه اخلي د دې نه بیا اخلي انرژي. صحیح شو. سلورم چې کوم اگزامپل لګی ته موږ سوایو کایټین هغې ته ویل کېږي. نو کایټین زموږ سره سره دا پالیمر دی د چا د ماډیفاید ګلوکوزو. دا اوس د کم پالیمر دی زموږ سره د ګلوکوز پالیمر دی خو په دې کې چې کوم ګلوکوز دی هغې ته موږ سوایو هغې ته ویل کېږي ماډیفاید ګلوکوز. اوس په دې ماډیفیکیشن څه مطلب دی دلته کې؟ نو په دې کې قصه دا ده که نه چې په دې کې په کاربن نمبر 2 باندې کوم ګروپ اټیچ شوی دی هغې ته موږ وایو ان اسیټایل امین ګروپ هغې ته ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ ان اسیټایل امین ګروپ ویل کېږي. چې کله هم ګلوکوز ده په کاربن نمبر 2 باندې دلته کې زموږ سره کاربن نمبر 2 دی چې کله دلته کې د او ایچ ګروپ په ځای باندې کوم ګروپ اټیچ شو دا یو ګروپ اټیچ شو. نو دې ته بیا موږ څه وایو؟ دې ته بیا موږ وایو ماډیفاید ګلوکوز. دې ته بیا څه ویل کېږي؟ ماډیفاید ګلوکوز. نو کایټین د څه نه جوړ دی؟ دا د ماډیفاید ګلوکوز نه جوړ دی. دا هم سره سره واټر انسالوبل دی او دا سره دا ان ډایجسټیبل دی مطلب د ډی ډایجیشن هم کېږي. ټیک شو. اوس دا هم کېږي په کوم ځای کې؟ نو پریزنټ ان د سیل وال اف فنجای. د فنجای چې کوم سیل وال دی هغه څه نه جوړ دی؟ هغه د کایټین نه جوړ دی. او دغه شان چې کوم د آرثروپود د اگزوسکیلیټن دی هغه هم د څه نه جوړ دی؟ هغه د کایټین نه جوړ دی. کوم چې آرثروپود مطلب جاینټډ لیګز هغه ارګانیزم چې د هغې د خپې سي د جاینټډ دی نو هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته آرثروپود. نو که موږ آرثروپود ته وګورو په هغې باندې له پاسه د مطلب د هغو د باډي د له پاسه چې کوم پټ دی دا سره دا سخت دی د هغې ته موږ څه وایو؟ اگزوسکیلیټن دې ته ویل کېږي. او دا اگزوسکیلیټن په دې آرثروپود کې د څه نه جوړ دی؟ هغه د کایټین نه جوړ دی. صحیح شو. نو اوس دا کایټین چې کوم دی که نه د کایټین د کوم ګلوکوز نه جوړ دی؟ دا د ماډیفاید ګلوکوز نه. نو دا په اصل کې سره نارمل ګلوکوز دی خو دلته کې په کاربن نمبر 2 باندې دلته کې که پرس کدا سره منشن کوي نو دا سره زموږ سره کاربن نمبر 2 باندې سره زموږ سره دا یو ګروپ اټیچ دی ان ایچ او سی ډبل بانډ او دلته کې سره سی ایچ 3 نو دې ته موږ څه وایو؟ ان اسیټایل امین ګروپ دې ته ویل کېږي. صحیح شو. نو دا زموږ سره ماډیفاید ګلوکوز. نو په دې لیکچر کې موږ څه وایو؟ اولیګوساکراید چې دا کم یونټس په دې کې موږ کېږي د 2 نه خپل 10 پورې او دا یونټ ډیبل سره په ګلایکوسیډیک بانډ باندې څه کېږي؟ اټیچ کېږي او دا ایگزامپل دی موست خدا ډایساکراید دی او دا ډایساکراید موږ دا ایگزامپل وایو. شو. بیا چې کله پکې په کاربوهایډریټ کې دا مونوساکراید یونټ د 10 نه څه کېږي دا سیوا کېږي نو هغې ته بیا موږ پالیساکراید وایو. هم د دې په منځ کې هم دغه په ګلایکوسیډیک بانډ جوړېږي خو په دې کې قصه دا ده چې دا سره دا ټیسټ لیس دی او دا سره واټر انسالوبل دی او دا سره دا د ایگزامپل دی. هر یو موږ چې سیلولوز د پلانټ په سیل وال کې موندل کېږي او دا د بیټا ګلوکوز نه جوړ دی. سټارچ او ګلایکوجن سره د سټوریج مالیکول دی مطلب چې کله په پلانټ کې ګلوکوز سیوا شي دا سټارچ ته کنورټ کوي او چې کله په انیمل کې ګلوکوز سیوا شي دا څه ته کنورټ کوي؟ بیا د ګلایکوجن ته کنورټ کوي. او کایټین د سره سره دا ماډیفاید ګلوکوز دی مطلب ماډیفیکیشن په کوم ځای باندې شوی دی؟ کوم چې نارمل ګلوکوز دی د هغې په کاربن نمبر 2 باندې دا ان اسیټایل امین ګروپ سره دا موجود دی هغې ته موږ ماډیفاید ګلوکوز وایو. او دا د فنجای په سیل وال کې او کوم چې زموږ سره د آرثروپود اگزوسکیلیټن دی په هغې کې دا موندل کېږي. صحیح شو. اوس د دې څه پاتې شو؟ اخرنه د دې فنکشن پاتې شو. صحیح شو. نو د فنکشن لپاره موږ داسې چل کوو دا ځای به لږ صفا کړو د دې ځای کې د دې فنکشن لیکو. صحیح ده. ښه جي دلته کې موږ لږ سپیس پیدا کړو د څه لپاره چې موږ په دې کې د کاربوهایډریټ د فنکشنز په باره کې خبرو وکړو چې د کاربوهایډریټ کم فنکشن دي. صحیح شو. نو که موږ د کاربوهایډریټ فنکشنز ته وګورو دا چې خو د هغې فنکشن سره هغه ډېر زیات سیوا دی. موږ د فرسټ ایئر د بایولوجي کم کورس دی که نه هغې سره ریلیټډ روان یو نو په دې کورس کې د کاربوهایډریټ د 3 فنکشنز ورکړي دي. صحیح شو. چې یو خو زموږ سره دا سره سټرکچر میټیریل دی سټرکچر مالیکول دی سټوریج مالیکول دی او سورس اف انرژي دی. صحیح شو. سټرکچر مالیکول مطلب دا دی کنه چې کاربوهایډریټ سره جوړ کړی دی د دې نه یو خاص سټرکچر جوړ شوی دی پس کې په لیوینګ ارګانیزم کې اوسو لکه کدل کې موږ وګورو کنه کم چیز موږ سره سیلولوز دی او موږ سیلولوز په کوم ځای کې موجود دی د پلانټ په سیل وال کې موجود دی. کایټین موږ چې دا په کوم ځای کې موجود دی د فنجي چې کوم سیل وال دی او د آرثروپود چې کوم اگزوسکیلیټن هغه سره جوړ دی ادا کایټین. نو کوم سیلولوز ته وګورو او یو کایټین ته وګورو دا سری د کاربوهایډریټ دی. شو. نو کوم دل کې وګورو سیلولوز په کوم ځای کې موجود دی سیلولوز د زم سره کاربوهایډریټ دی سیلولوز سره زم سره دا کاربوهایډریټ او د څه جوړ کړی دی د پلانټ چې کوم سیل وال دی د څه جوړ کړی دی د پلانټ سیل وال جوړ کړی نو دا زم سره شو یو سټرکچرل میټیریل شو. صحیح شو. دغه شان کوم کایټین ته وګورو نو کایټین دا زم سره کاربوهایډریټ دی
په کوم ځای کې موجود دی د فنجي چې کوم سیل وال دی هغه د کایټین نه جوړ دی د قشان د آرثروپود چې کوم ایگزوسکلیټن دی هغه د سره جوړ دی هغه د کایټین نه جوړ دی صحیح شو نو کایټین او سیلولوز د سرسری کاربوهایډریټ دي او د څه جوړ کړي دی په لیوینګ ارګانیزم کې دی یو خاص سټرکچر جوړ کړی دی صحیح جوړ کړی دی یو خاص سټرکچر دی جوړ کړی صحیح شو دا زموږ سره ولنې فنکشن شو سټرکچر بیټی بلو سټوریج مالیکول خبره ده صحیح شو نو دلته کې مونږه په دې کې دوه اگزامپل کوو دا چې د سټارچ او د ګلایکوجن نو دا دلته کې الډی مونږ صحیح شو چې کله په پلانټس کې د ګلوکوز مقدار څه شو هغه د نارمل نسی شو ځکه په پلانټس کې زموږ سره هوموسټیسس کېږي نو په دې وجه باندې پلانټس د ایکسترا ګلوکوز په کم ځای کې جمع کوي په لیوز کې دا جمع کوي په کم شکل کې د سټارچ په شکل کې دغه شان چې کله په انیملز کې ګلوکوز شي دا سی واشي نو په انیمل کې هوموسټیسس کېږي نو انیمل د ایکسترا ګلوکوز په کم شکل کې جمع کوي د ګلایکوجن په شکل کې جمع کوي په کم ځای کې په لیور کې او په مسل کې صحیح شو نو دا سټارچ او ګلایکوجن چې کوم دي نو دا سری د زموږ سره سټوریج مالیکول دي مطلب دا څه کوي د ګلوکوز سټور کوي دا ګلوکوز څه کوي دا سټور کوي صحیح شو نو دلته خبر لیکلې ده چې سټارچ زموږ سره د سټوریج پام اپ ګلوکوز دی په چا کې په پلانټس کې او ګلایکوجن چې کوم دی نو دا سره سټوریج پام اپ ګلوکوز دی په کوم ځای کې په انیمل کې نو په انیملز کې ګلایکوجن څه کوي هغه ګلوکوز سټور کوي او په پلانټس کې سو سټارچ کوم دی نو هغه څه کوي هغه ګلوکوز سټور کوي نو دا زموږ سره شو د سټوریج مالیکول شو او اخرنه چې کوم فنکشن دی کوم چې سره هغه ټول نه امپورټنت دی هغه ته موږ سوایو سورس اف انرژي دا موږ سره کې انسټنټ سورس اف انرژي دی مطلب چې کله هم زموږ باډي ته د انرژي ضرورت شي نو زموږ باډي اول انرژي د چا ناخلي هغه د کاربوهایډریټس ناخلي د چا ناخلي د کاربوهایډریټ ناخلي صحیح شو ځکه زموږ په باډي کې نورم مایکرو مالیکول موجود دي لکه مثال په تور باندې پروټین زم په دې کې موجود دي فیټس هم په دې کې موجود دي کنه خو زموږ باډي اولنې پریفرنس چاله ورکوي هغه دغه لور کوي دا کاربوهایډریټ لور کوي او هغه کې بیا څه خاص کر چې کوم ګلوکوز دی هغه لور کوي صحیح شو نو سو دا زموږ سره انسټنټ سورس اف انرژي دی مطلب زموږ باډي اول د دې انرژي اخلي زیاته انرژي صحیح شو او کومه دلته کې وکړو کنه یو ګلوکوز مالیکول دا څونه انرژي پروډوس کوي پروډوس 36 ATPs انرژي ان ایروبیک ریسپیریشن چې کله ایروبیک ریسپیریشن کیږي ریسپیریشن چې کوم د اکسیجن په پریزنس کې کیږي هغه ته موږ سوایو ایروبیک ریسپیریشن صحیح شو نو چې کله د ګلوکوز شي لاول دا د سټیم نه پاس کیږي په میټابولیک پاتوي کې چې هغه ته موږ سوایو ګلایکالیسیس بیا ګلایکالیسیس نه وروسته د کریب سایکل نه پاس کیږي او د کریب سایکل نه وروسته د الکترون ترانسپورت چین نه پاس کیږي صحیح شو نو کومه د ټوټل انرژي کیلکولیشن وکړو نو یو ګلوکوز مالیکول چې کوم دی نو هغه 36 ATPs انرژي څخه دا پیدا کوي یو ګلوکوز صحیح شو نو چې څومره د دې نمبر سیوا کیږي نو دومره به انرژي څه کیږي دا به سیوا کیږي صحیح شو نو دا زموږ سره شو د کاربوهایډریټ فنکشن شو چې دا زموږ سره سټوریج مالیکول دی اگزامپل موږ سیلولوز او کایټینو دا زموږ سره سټوریج مالیکول دی لکه مثال په تور باندې سټارچ او ګلایکوجن او دا زموږ سره سورس اف انرژي دی چې دا موږ سره کوي دا موږ انرژي راکوي مطلب زموږ باډي اولنې پریفرنشل ور کوي هغه کاربوهایډریټ ور کوي د سره پر د انرژي لپاره او دا اگزامپل یا ساتي چې یو ګلوکوز مالیکول په ایروبیک ریسپیریشن کې څومره انرژي پیدا کوي 36 ATPs انرژي پیدا کوي صحیح شو د دې پورې کم چې کاربوهایډریټ لیکچر او هغه کمپلیټ شو کاربوهایډریټ موږ انټروډکشن وکړو دا غي بیا موږ د کلاسز په اړه کې خبرو کړل سره د اگزامپل او بیا موږ د دې فنکشن په اړه کې خبرو کړل صحیح شو نو کاربوهایډریټ د دې سره ختم شو ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې بیا بل مایکرو مالیکول شروع کوو پروټینز او دا غي پورې مال اجازه راکې د الله پامان او ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې بیا ملاقات کو د نوې ټاپک سره ثانک یو سو مچ